اللہ گران دے شاہ جیلانی ڈیر پا اللہ گران دے شاہ جیلانی. تنظیم سالکان اہل سنت والجماعت چمکنی زیر اہتمام د شیخ حضرت عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ د عرس مناسبت سره 21واں یارویں شریف د حضرت میاں عمر رحمۃ اللہ علیہ په دربار کې منعقد شو. دی پروگرام کې د علماء سره مشایخ عظامو هم شرکت کړی وو. دی پروگرام کې خلکو په یو ګڼ تعداد کې شرکت وکړو. نعتخوانانو او علماء کرامو د حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په زندګۍ باندې رڼا واچوله. مریدتا فیض رسان دے شاہی جیلانی ڈیر پا اللہ گران دے شاہی جیلانی ڈیر پا اللہ گران. دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په یاد کې یوشتمه یارویں شریف په سوکنو کې د حضرت میاں عمر رحمت الله علیه په دربار کې مناویږي چې پکې د کلی یو ګڼ شمېر کسان شرکت کوي لګیا دي. نعمت سبحان، چمکنی ټي وي، چمکنی.